ځان پوي کې کم خلق چې زمنګ په خبرو نه پويږي هغه خلق دي ځان په پوي کې کفر فتوی دي نه لګي یو سړی چې په الفاظو نه پويږي الله دې مدد وکي ټول عمر عوام خلق غولولي دي کم عالم سره چې د چا نه خوښ شي نو په خوا د عالمانو کنزل دا و چې پنځ پیری دی لکه د عوامو کنزل دا و ستا خور داسې داسې ستا مور داسې داسې د مولیانو کنزل دا و چې دا معتزلي دی دا پنځ پیری دی دا وهابي دی اوس کنزلې لګې بدلې شوې دا منکر حدیث دی دا هم یوه کنزله ده نوې کنزله خلقو نه وه پېژندلې یو سړی ووی کہ وہ کون سا پرندہ ہے جس کے سر پر پیر ہو وہ کون سا پرندہ ہے جس کے سر پر پیر ہو نو خلق ته دا جوړ کو او دی وی چې دا سه مرغشته دی چې داغه په سر باندې پخې دی سړک په دې عبارت لګ سوچو کا یار جس کے سر پر پیر ہو هغه مرغه چې داغه سرم وی پر وزرم وی پیر پخیم وی نو وہ ہر پرندہ ہے جس کا سر بھی ہے پیر بھی ہے پر بھی ہے الفاظ باندې غور کوا مولانا سے تیزی مکوا عوام دې ټول عمر په یو بل واچول ولی اچوي یو عورت شتا ونخرج له یوم القیامت کتابا یلقاه منشورا په دې ایمان راوړه جی ویو مولا راوته دی غوي چې تراوی پکې چا راوسته سړی کله چا ویلی دي تراوی پکې لا چا راوسته لکه دا چا ویلی دي دا مفتی وی چې تراوی پکې کم ځای نه هله د خدای بنده لږ الفاظو باندې غور کوه هلکه تاسو زمونږ دی جومات ولی تاسو ماسخوتن نه پس دا مونځ کوئ که نه کوئ څو رکعته کوئ 60 رکعته کوئ که نه کوئ زمونږ په دې جومات کې 60 رکعته کېږي که نه کېږي و د الله بندګانو موږ دا نه دی ویلي چې تراوی پکې چلاک دا ټکي ځان سره کېږده ملا صاحب دا ستا ډېرې پخوانۍ کنځلې دي چې عوام دې پې غولول منگ در تدا ویلی دی چه لفظ دا تراویح رستو جوڑ شوه ده دا نوے مونز نده لکه څنګه چې منگ دا وایو چه دا مونز فرض دا زرگونو کالو نا فرض ده صرف معراج سره متڑا دا آدم دا زمانی نا مونز فرض ده و خلقی کئی دغه سی دا در توایو چه دا تراوونم دی چه پیخه ده دا څه نوے مونز نده دا هاغه زوړ مونځ دی چې رسول الله کولو قیام اللیل یا تهجد یا قیام رمضان د دا نامه نشتا تراویح لفظ نشتا تراویح لفظ ثبوت نه قرآن نشتا و نه سنت نشتا مولانا صاحب کله به آخر ته پوهېږي چې ته د عوامو ته دوکه نه ورکوې کله به دا دوکه پرېږدې یار کله به دا مسلمانان یو بل سره په غم اړی منگا دو خبری کړي دي یو دا چې لفظ د تراویح تا را الف واو یا ح تراویح دا لفظ د منځه د پاره رستو مولایانو یې خېده دا زوړ مونځ دی دا نفل مونځ دی او دا جایز مونځ دی د ثواب مونځ دی رسول الله کړی دی د هغه تهجد و زمونږ د پاره نفل دی دا هغه د پاره قیام اللیل و تهجد و قیام رمضان و زمونږ د پاره نفل دی دویمه خبره موږ دا کړې ده چې لفظ د سنت دوه قسمه دی یو سنت چې طریقې ته وایي یو سنت چې درجې ته وایي په قرآن و سنت کې د سنت ټکی د درجې د پاره نشته د طریقې د پاره شته مولانا صاحب کله به ته دا دروغ پرېږدې کله به دوکه پرېږدې تر کم وخته پورې به په دوکې باندې په دې عوامو حکومت کوي اولو سړی پیدا شوی سړی نه دی پیدا شوی سړی ډېر زوړ دی سړی ډېر زوړ دی او ډېر کلک سړی دی چې ګپ ونه لګوي خدای راستی چې ګپ ونه لګوي د خدای بنده ته به تر کم وخته پورې دا ملک د فساد نه ډکوي ستا پا دی ایمان نشتا نخرج له یوم القیامت کتابا یلقاه منشورا تم پسڑکے دن نا پوئے گی چھ مفتی صاحب دا ندی ویلی دائی ویلی دی خو فساد تے جوڑا وی منگ دا ویو چھ لفظ دا سنت دا درجے دا پارا با ثابت نکی
لکه څنګه چې هغه کراچۍ والا یو عالم ویلی دی چې صاحب نے بولا ہے کہ لفظ تراویح قرآن و سنت میں نہیں ہے تو لفظ تو سنت موقدہ کبھی نہیں ہے کہ نہیں ہے خو نشته کنه منګ هم دا وایو چې مولانا صاحب دین بځان نه جوړو چا چې جوړ کړی دی بس ریوس ځان نه دین جوړول نه منو منګ ته الله قرآن را لېږلی دی ورسره محمد مصطفی را لېږلی دی هغه دین مکمل کړی دی هغه مکمل دین نه پس تلی دی چې دینی کامل که لاړ هغې نه رستو یو ملا وایي چې دا درجه د سنتو ده دا درجه د مستحبو ده دا چې کوم دی واجب دي نو تی کافروه ما دا د مولیانو خبرې دي امام ابو حنیفه واجب ځان ته یو شی ګڼي عوامو د پاره وایم زه د تقریر ملا ته نه کوم ملا والله که په ځان پوهېږي هغه خو صرف په دې خبرو لیډري کوي چې زما ویوز دي که څه شی دي دا مې زیات شي زما نه والله که ما ته اوسه پورې د خپل پیج پته شته چې زما پیج په څه شي نامې او په څه شي علامې کم تصویر پې لګېدلی زه خو په دې خبرو زما کار دی دین خورولو سره د دې کار دی چې زما دا شیان زیات شي زه یوه نوې خبره وکړم او راپاڅه لس زره کسان کینه روټي خلاصه کینه قلار کینه نرشه خپل ځان سنبال کا لس زره ډېر لوی تعداد دی دا ته چې ما نه دومره یاریږي چې لسو زرو کسانو دمکي راکوي نو دا ته په زړه زړه کې وایي چې مفتي دومره زورور دی چې لسو زرو نه کم پې نشم ختی دا ته زما غټوالی مانې دا تا ته زړه خپله وایي تا کې دنج و طائره فی عنقه د ستا په نفس غیر شعوریه کې زما چې کم روب پروت دی دا هغه تا نه بار راوځي او که تا ته زه داسې معمولي شیخ ښکارېدی تا به لسو زرونه نه وي تا به وایي چې زه یوازې ورځم او د مرۍ کې رانیسمه مولانا صاحب خبرې زده کړه هر ملا ته وایم ملک فساد مه جوړوه زما خبرې دا د علماو کلیپونه چې نیم ګوره ګنټې نه کم زما بیان نه یو د نه سړي زوی چې کټ کي او 15 منټه او 10 منټه شی تی جوړ کي او ته بیا په هغې باندې ما باندې د کفر فتوې لګوي خو غویې که نه خالص خر یې د څلورو پښو زما بیان ګنډلی وي د سر نه تر اخره پورې زما بیان کې که څوک کلیپ جوړوي به خو جوړیږي ته کم دا به خامخا مفهوم بدلوي نو زه د تراو په باره کې دا وایم چې درجه د سنتو کې سنتیت په درجاتو کې ملا جوړ کړي دي او که ته په دې څوک کافروي نو امام ابو حنیفه وجوب د وترو مني چې دا واجب ده او درې واړه امامان امام شافعي امام مالک امام احمد ابن حنبل د وترو وجوب هغه چې دا واجب نه دي دا سنت دي کافر ورته ووایه که ته ورته ویلی شي کافر خړو صرف دی له تکړه چې دلته فساد جوړ کې بلا شی شیزونه دي ستا مذهب یې واجب ګڼي نور درې واړه مسلکونه یې سنت ګڼي روغ وجوب نه مني نو کفر ته استی شي هلو مفتی صاحب د شب معراج نه انکار کړی دی غوایا ځان پوهه ټول بیان 3 ورځې ما په معراج تیری کړي دي انکار صرف په یوه خبره کې کېږي چې زه معراج نه منم اړو شته نه په دې څومره ټایم لګي 1 سیکنډ ما انکار نه دی کړی ما 3 توجیحات کړي دي چې عام دنیا خلق د معراج واقعه په دې طرز بیانوي چې دا پیغمبر علیه السلام تللی دی مسجد اقصی له تللی دی مونځ کړی دی دا دي او هغه دي دا ټوله قصه مې بیان کړې ده بیا مې ویلي دي چې محققینو 2 توجیه نور کړي دي چې عامو ملایانو نه دي بیان کړي یو دا چې د دې مسجد اقصی نه مراد مشعر حرام ده او بل توجیه دا ده چې د دې مسجد اقصی نه مراد مدینه ده په هغې مې بیا دلایل د هغو محققینو بیان کړي او بیا مې د هغې محققینو اعتراضات بیان کړي دي په مسجد اقصی باندې چې هغوی وایي چې د وخت کې مسجد اقصی جوړ نه و نو د 4 پښو بزرګه دې ته انکار نه وایي دې ته تحقیق وایي چې ما 3 توجیه بیان کړي دي دا د 2 توجیحاتو والا چې کوم دی د اول
اعتراض لري او د هغې توجیه کوي. او تا بیا د انسانانو کتابونه راغستي چې پلانکې وایي چې څوک د معراج نه منکر وي هغه کافر دی. د معراج د ظاهري تللو نه عایشه منکره ده، ستا پلار به کافره کی؟ عایشه رضی الله تعالی عنها چې کوم دی په ویښه معراج نه مني. عبدالله ابن عباس دوه قول دي، یو قول کې هغه د خوب والا معراج مني او د ویښې والا نه مني. ستا پلار به کافر کی؟ خود نه پوهېږو چې مولا ته به کله سړی کېږي، ته به پوهېږي کله. تراونه تنګې خو مه یې کوه الله دې غر که زما خبره بانه ولې جوړی. ما صرف په نوم اعتراض کړی دی چې دا نوم د تراو نه دی ثابت. ما د درجې د سنتیت نه انکار کړی دی چې دا درجه د سنت ورته مولا ایښې ده او نفل عبادت ته چې څومره یې کوي ثواب دی. 200 رکعته خو وکړه، ته چا نیولی؟ خو نه پوهېږم په دې آیاتونو د مولا ایمان. عوام دي دا خبره ده، زما دا بیان دی، عوام واوري، سوچ ته پې وکړي. وکل انسان او هر انسان سره الزمناه لازم کړی دی منګه عمل د طائره عمل نامه فی عنقه په غاړه د کې، دا د په غاړه کې موجوده ده. د بد کوي بد پکې انسټال کیږي.